دا فرمانځي کې راځي چې یې او سنت چا ته کوي پر فرض چا ته کوي او سنت چا ته کوي سنت د چا د پاره نازل شوی او فرض چا ته سنت سنت ځان د پاره فرض دی درک دي څه دې کې څو کلمې دي دا کلمې څه دي دا فرض او واجب دا مستحب دا فرایض دي کلمې زور غږیږي نه په دې کې ته مسلمان نه یې مسلمان خو دومره موږ څه زده کړی چې دومره دومره مې چیرته زده کړی دا آسماني کتابونه څه دي مذهبونه څه دي غلی مه غږیږي مذهبونه څه دي؟ مذهب یو مذهب څه دي؟ کتابونه څه دي؟ کتابونه د دمباري د نظر ماسته څه دي؟ کتابونه کلمه شهادت وای شهادت سره څه دي؟ ها؟ کلمه طیبه وای سره تور وکړل دی یې په ولا کړو څه وکړل دا څنګه مینایي دینای ما څه وایي چې نه دې مزه کوي دا منه دي دا او دا څه کې څه سره کوي کې او دا دې کې فرض کوم دي سنت څه ده لا ها فرض کې کوم دي سنت کې کوم دي او دا څه کې مرسته دې کله ته وته الو مینو وای الو مینو سپین نو دې نو ها مرانه نو دې کا تاسو اوس ځانو ته مسلمانان وایي یا ها مسلمان وایي نه مسلمان چې تاسو خپل کلمه نه درځه ته څنګه بیا نور مسلمانانو ته اسلام خبره نه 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 سنت څه وایي څه سنت څه سنت ته نن چې ده من نور خان چې د کوم کلی کوم کلی ته پورې باندې کلا بلنم دي چې ده بلنم نارای بلنم دي نارای ده د چا زوی ګلدار کام څوک یې دروازای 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 څوک یې دروازای کې سلطان خیر سلطان خیر دا کلمې دي ولې نه دي ځنه څنګه مسلمان سره نه پټه ما غواړم چې تاسو نه مسلمان دا کوي نو ولې ته مسلمان نه یې چې دا کوي موږ یې وایو زړه کو ایمان ته په چیرې وړي وچا دې مونږ راوړې ایمان فرې راوړې څنګه راوړې آفرین نه دې نه دوي نه دي چا په مذهب یې مذهب وو دي چا په ماتې ماتان د فرې شي آفرین آفرین ومات رسول الله